په یو آرام او ښکلي کلي کې یوه بوډۍ ښځه اوسېده چې نوم یې زرینه و. زرینه یوه مهربانه، زحمتکشه او صبرناکه مور وه. د هغې ټول ژوند د خپل یوازیني زوی کریم لپاره تیر شوی و. کریم چې کوچنی و، پلار یې مړ شو. له هماغې ورځې زرینه یوازې پاتې شوه، خو هغې هیڅکله شکایت ونه کړ. هغې د خپل زوی لپاره هره ستونزه وزغمله. زرینه به سهار وختي له کوره وته، د خلکو په کورونو کې به یې کار کوه او ماښام به ستړې ستومانه کور ته راتله. کله به چې کریم وږی و، نو زرینه به خپله ډوډۍ هغه ته ورکوله او خپله به وږې پاتې کېده. یوه ورځ کریم له مور وپوښتل: مورې، ته ولې نه خورې؟ زرینه مسکا وکړه: زما زویه، ما مخکې خوړلی دي. خو دا دروغ و، هغې هیڅ نه و خوړلی. زرینه غوښتل چې کریم لوست وکړي، ښه سړی شي. هغې خپل د واده ګاڼه هم وپلورله څو د زوی تعلیم پرې جاري وساتي. کریم به ښوونځي ته تللو، خو نه پوهېده چې مور یې څومره قرباني ورکوي. کلونه تیر شول، کریم لوی شو، تعلیم یې وکړ او ښار ته لاړ. هلته یې ښه کار پیدا کړ، ښه ژوند یې پیل کړ. خو ورو ورو هغه بدل شو. هغه نور د خپلې مور په اړه فکر نه کوه. کریم واده وکړ. د هغه ښځه شتمنه او ښکلې وه، خو زړه یې سخت و. هغې به تل ویل: ستا مور ډېر زوړ فکر لري، موږ سره نه جوړیږي. کریم ورو ورو د خپلې ښځې خبرې ومنلې. یوه ورځ کریم خپلې مور ته وویل: مورې، ته باید د لې کوره ووځې. زرینه حیرانه شوه: زما زویه، زه چیرته ولاړه شم؟ کریم مخ واړاوه: زه نور دا نشم زغملی. زرینه چوپه شوه، اوښکې یې روانې شوې. هغې یوازې وویل: الله دې تا خوشحاله لره زما زویه. زرینه له کوره ووته. باران وریده، شپه تیاره وه. هغه د کلي په څنډه کې په یوه زاړه ځای کې کېناسته. هغې یوازې وویل: خدایه، زما زوی خوشحاله وساتې. کریم په خپل نوي کور کې خوشحاله و، خو زړه یې آرام نه و. کله به چې یې خواړه خوړل، د مور یاد به ورته راتلو. کله به چې ناروغ شو، د مور خدمت به یې یاد شو. یوه ورځ کریم واورېدل چې یوه بوډۍ ښځه د کلي په څنډه کې ناروغه ده. هغه هلته لاړ او هلته یې خپله مور ولیده. زرینه ډېره کمزوري شوې وه. کریم په ژړا شو: مورې، ما وبخښه. زرینه ورو مسکا وکړه: زما زویه، زه تا بخښل یم. زرینه ورو وویل: الله دې تل خوشحاله لره. او بیا یې سترګې پټې کړې. کریم په ژړا شو، خو ناوخته شوی و. هغه پوه شو چې د مور مینه بیا نه موندل کېږي. مور هغه خزانه ده چې ژوند کې یوازې یو ځل وي. که یې قدر ونه کړې، بیا هیڅ کله نه راګرځي.